अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 9 क्लास बायोलॉजी में शुरू करें पागी की 4 नंबर चैप्टर तक रसीदलू 4 चैप्टर लग लेन थी ज़का पागी के फर्स्ट सेल सतोई बिया द सेल हिस्ट्री बिया सेल के आर्गेनील बिया सेल कंबाइन शी जोड़ी की सो टिश्यू बिया टिश्यू पाकि वाला द सेल के इंक्लूड दे बिया 156 वीडियो चे मंगा सेल चे दा पूरा मंगा द ओएल डायग्राम की मंगो होल चे सेल के कम कम आर्गेनील ली कम अज्जा दी आगे ता आर्गेनील वाई और दा आर्गेनील लसन जोड़ी की द स्ट्रक्चर सिंगा दे और द फंक्शन सरा पारे दा खो मंगा पूरा डिटेल सरा 156 के हुए नन चे 157 की बा मंगा डिस्कशन को द सेल चे दा ओवरव्यू बयानो डायग्राम के ना बल्कि मंगा यो नक्शा जोड़ो मैप के चे सेल के सुमना पार्ट्स थी द सेल पार्ट्स नमूने सी दी और दा लगता सुता खपुरा दा क्लियर शी बिया बताओ सुता पर सेल के दा अज्जा पता हो लगी और बिया सेल चले मंगा दाला न वायु चे दी के दा कम यो जानदार सेल बयानो और कम यो जानदार के कम आर्गेनील आगा इंशाल्लाह दिन अपस 158 के बिया अगर डिस्कशन को फर्स्ट चले हर यो सेल निशु वेले जनरल आम यो सेल चागा एनिमल सेल दे या प्लांट सेल दे या प्रोकैरियोट बैक्टीरिया सेल पाई के सा अज्जा दी फर्स्ट चले मंगा अज्जा उली को पहला चले आगे की खामखा पा एनिमल की नहीं खो पा बैक्टीरिया और फंगस और एलजी की और प्लांट की मौजूद है तो सेल वाल मौजूद हुई बिया सेकंड अज्जा चले डेर अहम अज्जा आगे तवायु सेल मेम्ब्रेन बिया सेकंड चले देखिए सेल मेम्ब्रेन मौजूद हुई सेल मेम्ब्रेन की दन्ना चले बिया यो डेर अहम अज्जा दे आगा मतलब लिक्विड सॉलिड फॉर्म फ्लूइड फॉर्म की भी लिक्विड फॉर्म की आई तो साइटोप्लाज्म और बिया टून के अहम फॉर एग्जांपल सेल के चले न्यूक्लियस नहीं हो न्यूक्लियस के यो खास मटेरियल जेनेटिक मटेरियल मौजूद है और आगा फंक्शन कई आगा न्यूक्लियसम आगे था मंगा न्यूक्लियस मतलब हर यो सेल चले आगा पा दरे हर सेल ना हो कम सेलू ने चले आगा पा दरे सलो पार्ट्स माने मुश्तमिल बिया द सेलवाल मंगा हुए सेलवाल बिया द दरे पार्ट्स थी यो त मंगा हुआ यो प्राइमरी सेलवाल बिया सेकंड त मंगा सेकेंडरी सेलवाल और थर्ड वन त मंगा मेडल लमीला होता भाई बिया सेल मेम्ब्रेन मंगा हुए सेल मेम्ब्रेन बेसिकली द हर जानदार की मौजूद हुई हर यो जानदार सेल के फॉर एग्जांपल प्लांट दे का एनिमल दे बैक्टीरिया हर यो के आगे तमंगा सेल मेम्ब्रेन और द कंपोजिशन हुई दा दो मालिक्यूल ने जोड़ ले यो तो फास्फोलिपिड और बल तमंगा वायु प्रोटीन दा प्रोटीन ना जो भी साइटोप्लाज्म मंगू हुई द फ्लूइड फॉर्म की द दो पार्ट्स थी यो हल शुदा हुई सालेबल हुई नागे सालेबल तमंगा सोल वायु और बल चले आन सालेबल ले चाहिए न हल कीगी आगा नमक सरा सलो द्रे पार्ट्स यो आर्गेनील ले पसेल की नहल की आर्गेनील सेकंड वेस्ट मटेरियल दे फॉर एग्जांपल वेस्ट मटेरियल एग्जांपल मंगवालू नाइट्रोजनस बेस थे कार्बन डाइऑक्साइड्स थे वेस्ट मटेरियल नाइट्रोजन यूरिया दा और बल चले यूजफुल प्रोडक्ट थे मतलब दारे प्रोडक्ट वही सता अगर मैंने यो प्रोसेस शवी और यो थिंग जुड़ शवी प्रोडक्ट फॉर एग्जांपल ग्लूकोज दे या फॉर एग्जांपल प्रोटीन दे अमाइनो एसिड दा जमसा साइटोप्लाज्म दे हाँ बिया चले मंगा न्यूक्लियस हुई न्यूक्लियस हम चले मंगा हुई 4 दी अज्जा दी 4 पार्ट्स थी देनम यो चापेरा
یو څنګه د سیل نه چاپیره سیل ممبرین تاوي دې نه یو چاپیره ممبران تاوي هغې ته وایي نیوکلو ممبرین سیکنډ چې دی دې کې هم یو فلویډ فارم موجود دی هغې ته نیوکلوپلازما وایي څنګه په سیل کې موجود دی هغې ته سایټوپلازم په نیوکلیوس کې موجود دی هغې ته نیوکلوپلازم مایټوکانډریا کې موجود دی هغې ته وایي څه میټریس او په ویکیول کې چې موجود وي هغې ته وایي څه سیلسیف دارنګې په نیوکلیوس کې موجود دي نیوکلوپلازما څنګه په سیل کې یو سنټر پارټ وي نیوکلیوس ہوتا ہے په نیوکلیوس کې یو سپیریکل باډي ده یو هم کېدای شي یو نه زیاته نیوکلیولس ورته وایي او اهم پارټ سیل ټول کنټرولینګ کوي فار ایگزامپل سیل ته وایي ته ډایجیشن وکړه سیل ته وایي ته اسکریشن وکړه سیل ته وایي ته فارمیشن وکړه پروټین جوړ کړه انزایم جوړ کړه سیل ته وایي ته لیپټ جوړ کړه سیل ته وایي ته موومنټ وکړه سیل ته وایي ته ډیویژن وکړه دا ټول فنکشن سیل ادا کوي یو اهم مټیریل هغه ورته کنګ دی هغه ورته هدایت ورکوي هغې ته وایي کروموسوم ستاسو په دواړه سیل کې وي هغه پروکریوټ سیل دی یوکریوټ سیل پای کې دا موجود وي بیا دې کې موږ اهم د دې کې اجزا چې دی هغه ته وایو موږ څه ارګنیل اوس دا ارګنیل یو پوستکی نه جوړ دی ځکه په دې وجه دې ته موږ وایو ممبرین باونډډ وایي سراونډډ باونډډ سټرکچر یا ارګنیل دا په ارګنیل خپله بیا د دې څو اقسام دي هغه موږ به اوس لیکو فرست چې دی هغه اهم دی هغه اندوپلازمیک ریټیکولم دا په یو د سیل اجزا دی د دې سټرکچر فنکشن کمپوزیشن هغه ما ویډیوګانې جوړې کړي نو هغه تاسو ګورئ 130 نه موږ جوړې کړي دي 130 ته اوس خو 157 دی 130 ویډیو 131 ویډیو 32 تینس کې یو سټرکچر فنکشن پوزیشن موږ ارګنیل ویلی هغه بیا تاسو وزټ کوئ وی ګورئ سیکنډ چې دی اهم چې دی هغه ګالجیز باډي دي ګالجي کمپلیکس ورته وایي تر چې دی ډېر اهم اجزا چې دی هغه د مایټوکانډریا 4 نمبر چې دی هغه د انډوپلازمیک ریټیکولم ګالجیز باندې نه جوړیږي نو هغې ته موږ لایسوسوم بل پکې واړه واړه ویکیول موجود دي ویکیول نه پس یو سټرکچر چې دی هغه په دې سیل کې موجود وي هغه سټرکچر چې دی هغه هم ارګنیل دی خو هغه موږ دوو کې تقسیم کو فار ایگزامپل یو ارګنیل چې هغه د پوستکي نه جوړ دی ممبرین باونډډ ارګنیل او یو چې دی پروټین نه جوړي دلته موږ ذکر وکړو د پروټین نه چې دی ارګنیل جوړ دی سټرکچر هغه هم ارګنیل دی خو ممبرین نه نه جوړ هغه دوه ټایپس دي یو سنټریول دی سیکنډ چې دی رایبوسوم دی او تھرډ وان چې دی هغه زموږ سره موجود دی سایټوسکیلیټن زه نشته خو لږ زوم یې کوي تاسو ته به ښکاره شي سایټوسکیلیټن دا خو شو سایټوپلازم پوره ډیټیل موږ سټرکچر ووې دا د دې سیل اوورویو موږ ذکر کړو سیل کې دا اجزا دي سیل په دې اجزا باندې مشتمل وي دا په سترګو نظر نه راځي دا په مایکروسکوپ کمپاوند مایکروسکوپ باندې راځي بیا کمپاوند مایکروسکوپ یو اگزامپل الکترون مایکروسکوپ دی که ته فار ایگزامپل کروموسوم ګورې هغه الکترون مایکروسکوپ کې یو سکیننګ الکترون مایکروسکوپ دی هغه پکې څوک سکین کی هغه دننه شي او تاسو ته به دا کروموسوم دا په ښکاره شي دا په مایکروسکوپ نظر راځي دا په هر سیل کې فار ایگزامپل موږ خپل ځان نه یو سیل والو په جسم کې هغه نیوران یا نفران والو نیوران چې دی پای کې هم دا اجزا موجود دي
سیل کې د دې څه کار کوي ان شاء الله یو بل ټاپک راځي سیل اینڈ دیئر specificity هغه کې موږ بلک ډیټیلز وایو سیل هر یو سیل یو خاص فنکشن کوي او خاص فنکشن کوي په درې وجوهات شکل په وجه په سایز په وجه او بل ټاپک را روان دی هغه ته وایي سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو هغه به ان شاء الله وایي په دې وجه چې د سیل فنکشن کوي خپل یو خاص فنکشن هر یو سیل بل فنکشن نشي کولی فار ایگزامپل موږ نرف سیل والو نرف سیل نه چې زموږ یو ارګن جوړ دی هغې ته برین وایو اوس نرف سیل څه کار کوي هغه میسج چې دی یو ځای نه بل ځای ته وړي دا میسج چې دی دا فنکشن نشي کولی چې کوم مسل سیل دی مسل سیل چې دی هغه حرکت کوي موومنټ کوي دی موومنټ دا مسل سیلز دي خو دې کې دا میسج وړل راوړل دا د چا کار دی نفران کار دی انهاو دا خو موږ ډیټیل سره ووایو دا ټاپک به راځي دې نه پسې انشاءالله د سیل دوه ټایپس دي هغه پروکریوټک سیل او یوکریوټک سیل وایي دا څه ته وایي دا ډیټیل سره وایي بیا د هغې ډفرنس بیانو د هغې ډفرنس یو ستاسو کتاب کې 6 یې ورکړي انشاءالله یو 7-8 پورې به د دې ډفرنس بیان کړو د پروکریوټک سیل او یوکریوټک سیل دا د سیل دوه ټایپ شو on the base of نیوکلیس که نیوکلیس موجود و هغې سیل ته څه وایو او چې که نیوکلیس نه موجود هغې ته څه وایو هغه به 158 کې هغې پورې اجازت راکوي خداحافظ